خالق الافلاك سميع بصير ارزقني هداك جنب لساني او هب لنا ذاك والخير الكافي ليس لسواك يا رب يا قادر ليس لسواك يا رب يا قادر ليس لسواك يا رب يا قادر ليس لسواك يا رب يا قادر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. زه خپل ګرانو کتونکو ته سلام عرض کوم او زه تاسو ډیره مننه کوم چې تاسو مونږ دغو پروګراماتو ته ښې طریقې سره توجه وکړئ او دغو پروګراماتو نه خروغه فایده حاصله کړئ. ګرانو کتونکو، تیر شوي پروګرام کې مونږ خپل ګران کارپوه حجۃ الاسلام والمسلمین ډاکټر حسن مشتبه سره د فلسفې بعثت انبیا په باره کې خبرې اترې کړې وې او هغه موږ ته ډېر ښې طریقې سره دغه فواید او اهداف هم بیان کړي وو. غواړو دې پروګرام کې یو ځل بیا هغه نه نوره فایده حاصله کړو. ډاکټر صاحب، زه تاسو ته دې پروګرام کې یو ځل بیا خوش آمدید وایم. ډېره مننه ډاکټر صاحب. تېر شوي پروګرام کې هم تاسو موږ ګرانو کتونکو سره د فلسفې بعثت باندې خبرې اترې کړې وې او دغه کوم اهداف او فواید وو هم تاسو ذکر کړي وو. غواړو دې پروګرام کې یو ځل بیا موږ ګرانو کتونکو سره د انبیاو کوم اهداف دي او فواید دي هغه په باره کې تاسو موږ ګرانو کتونکو سره نور هم خبرې اترې وکړي، څنګه ان شاء الله دینه نور خروغه فایده حاصله کړي ان شاء الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين، واللعن دائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين. زتاستا أخبلو كرانو كتونكو تسلام عرض كوام. ان شاء الله چې دغه پروګراماتونه به ګټه اخلي او تاسو لپاره به مفید او فایدمن واقع شوی وي. مو مختلفو موضوعاتو باندې خبرې وکړي، توحید کې مختلف موضوعات وچړلو او ما مورد بحث قرار کو. اوس کوم بحث دغه انبیاء په باره کې دی، نبوت څه مفهوم دی، نبوت څه دی، وحی څه دی، معجزات څه شی دی، اون دیشان سره وحی الهام سره څه رابطه لري، یا وحی او کوم خوبونه انسان کسی و څه رابطه دی خپل منځ کې. نور کوم بحثونه دی، امامت، قیامت و غیره څه ته به ترتیب عرض کوم. خو کوم سوال تاسو فرمایل څه دی په باره کې مو مخکې خپلو ګرانو کتونکو سره خبرې اترې کولې، غا کوم اهداف دی د انبیا مبعوث شون او دغه څه فایده دی؟ جی، بالاخره انبیا خدای متعال رسته ای عباس، چون که خدای متعال حکیم دی، غا عباس کار نکی. پس دغه انبیا رستوالونه څه اهداف دی د خدای متعال، څه اهداف محقق شي او دی اهداف سره سره د انسان لپاره فواید هم شته دی. غونه ځنی مو ذکر کړی وو لکه تعلیم و تربیت او نور کوم دوه درې قسمونه مو ذکر کړی وو، هدفونه یا دوه درې هدفونه ذکر کړی وو. نن کوم بل هدف دی، غدا دی چې انبیا خدای متعال دی دپاره مبعوث کړي، چې انسان اکوم غلامی دی، اکوم محدودیت دی، غنه څه شی کی آزاد کی. هغه انسان څه تیاری کې زندگی کوله، اتیاری نه نور طرف ته رو بسی. هغه انسان څه غرقیده، غرقیدو نه څه شی ورته نجات ویرکی. هغه انسان څه گناهانو کې غرقیده، هغه انسان څه دی غرقیدو سبب سر جهنم تتله، د دی لاسی ونی ولل هغه نه ورته نجات ویرکی. لکه څنګه قرآن مجید که خدای متعالی الذين يتبعون الرسول نبي الامي، هغه کسان څه غده پیغمبر اکرم رحمت للعالمین پیروی کوي، دغه کسان دي څه هغه پیغمبر صدقه صفاتونه تورات او
انجیل کې راغلي دي، دا آیه ترجمه زکم اغه انبیات غود خو کارو امر ورکی او بعدو کارو نه د خلق خلق څه شي منکی او حلال ورته غنی شمیری او حرامونه نه پکیونه منکی اورته پکیات خی او کوم درنه بوجونه د غپوالیو باندې دي او کوم زنجیرو سره او تړلی شوی دي د غنبیا رسی اغه بوجونه د غوالیونه څنګه او اغه زنجیرونه د غولسونو او خو گردنو نسره کی خلاصي جی. دینه مقصد دې څکوند ګناهانو بوج دي پیغمبران الهی دمو ګران پیغمبر اکرم رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم راغې دې د پرس د خلک تیارې نه رڼا طرف ته وبسي او دغو ولیونه هغه بوجونه د ګناهانو والا کم کی او دغو کوم لسونه پخې او کوم ورمیګونه گردن سغد شیطان او وسوسو سره تړلی شوی وو اجهلت سره دغه پخې لسونه دغه انسان تړلی شوی وو هغه زنجیرونه دغه انسان نه مات کو دغه پخو لسونو نه مات کو دغه گردن هغه زنجیر مات که دیسه شکه ازاد که دین علاوه کوم جهلت زمانی که کوم غلامی رای جوا سیو انسان بیزانده پر غلام جوڑه ول ایو خز بیزانده پر وینز جوڑه ول پیغمبر اکرام را غلصه نه اسلام که اصلا بردگی نشتا ده اسلام که غلامی نشتا طول خلق پلکی برابر دی تور سپین بانی فضیلت نلری سپین تور بانی فضیلت نلری کشیر فضیلت لری غا تقوا په ذریعه سره دی جی. اگر شیخ بلال حبشی ویلې نوی این در نشته چه در تور دی در سمین دی خوچا تقوا زیاده خدای متعال سره اونگه کس محبوب دی فرق نه که غی غلام ست غلام نظر سره کسی و کچیر غد خدای متعال تقوا اختیار کی و تس زن ارباب گرنه دی غلام ملک گرنه دی غلام خود ست تقوا اختیار نکی خدا سره به خدای متعال سره به خدای سره به سبا امدغه غلام و محبوبی و زد زن ارباب گرنم زب شرمنده و خجالت زده با واقع دنیا کی جی. لذا یو پس هدف ده انبیاء و دهشت انسان تا ازدی ویر کی گناهانو نه دی جهلت نه دی ظلم نه دی بربریت نه دی غلامی نه انسان تا سشه ویر کی ازدی ویر کی بل شیط غد انبیاء و بیست ده رتلو سبب جوریگی و هدف تی غا نجات دی ده تیارونه سه تقریبا ده ایه پا مطابق دی دی وجه نه ده بلا ذکر کرده دی خو اگه پینزم سره ده دی دوات ملاو که یو هدف فرنه جوریگی قرآن مجید که ارشاد فرمیی چه کتابون انزلناهو الیک لتخرج الناس داخل کتاب ما تابان استشه که نزل که لتخرج الناس من الظلمات الانور دیده پر از خلق دیدی کتاب و ذریعه سره خلق اتیارونه نور طرف تا او بسه جی. خب کچیری موکسون پیغمبر اکرام به ست نمخ که در عرب کم حالت و لکه سنگ مخ که ما عرض کرده او سه مختلف و وڑو وڑو خبرو بانده نختو اکم جاهلیت ولکم دستورونه و غبی اپناو کول و لونه پیدایش و غبی زنده خخوله جی. او چا زور زیاد و بل کس بیزانده پرا غلام جوڑه ول داغه طول خبره کل پیغمبر اکرم راغله داغه خلقو تیویلو سنه لکه سنگی ده زوی حق دید اسلام که انگوشم سره ده خزی هم پل حقوق دی لکه سنگی خزی ایساش نرسد ایسا دی پلار نه ارس که اونگه شانساره دی لونو همه ایساش داده دی خقبل خزی ایساش داده لذا خزه یو دست موجود نیست دی نرسدی سره فرکی ٹھیک دی زنی مسئلو که فرکی خو زنی مسئله چی چگا خزی دی پر آسان دی زنی مسئله چی چگا سردی دی پر آسان دی لذا خدای متعال ظلم نده نوزو بالله خدای متعال ایچا بانده ظلم نکی خدای متعال ایچا طول پکار ده ازاد بی طول پلکی مین محبت سره زندگی وکی اگه پیغمبر اکرم را اغلا در خلقی اگه تیاری زندگی نه چگو تیاری که زندگی تیرا والا چگو ایچشی نه خبر نو پیغمبر اکرم را اغلا
خوتی تبلیغ وک خوتی سعادت لیار و خیاله اشقاوات طرف ته سغور روان وو غزنه من کړلو او اغا خپل نور نور په ذریعه سره دغو زړونه منور کو دغو ځمکه منوره کې دغو او ملکونه آباد کو دغو زندگی همواره کا جی لکه مو کسون سه پیغمبر اکرم سوره سخت زندگی تیره کا شعب ابن ابی طالب کې درې کاله کومه زندگی پیغمبر اکرم تیره کړی و سره کوم ملګری وو کوم مسلمانانو واقعا ډیره سخت زندگی وو کچیر مو نن سوا سوچ وکوم مو غو نه کسان هغه زندگی درې کاله لکه پیغمبر اکرم برداشت کړی هغه مو هیڅ کله نشم برداشت کړی و صحرا څخه کې نه و نشتا نه بوټی شتا سخت ګرمي او به نشتا خوراک او خوراک ساق هر طرف نه قربانی بند محاصره دې څه شون سره و بیا زندگی کی څه حتی ډېرې تندې واجې نه به خو خپلې سینې په ځمکې لګول دو راحت پورې به هغه تندې ورباندې زور کولو خو باوجود هغه زحمتونه برداشت کو دیده پر اسه دغه خدای متعالی کوم بندگان دی دغه خپل امت اتیارې نه نور طرف ته وبسي جی بل کوم مو سره هدف ته د انبیا او به صد غدد ام بشرت ورکی امی و ډر کی یعنی نه صرف ډر کول وی ویرا بستل وی نه صرف بشرت وی چونکه کچیر صرف بشرت وی ډار ور سره نه وی بیا تعادل نه برقرار کیږي که ډار وی ور سره بشرت نه وی بیا هم تعادل برقرار کیږي نه جی عزت یومنس کی پکار دی تساوی وی لکه قرآن مجید کی سو ما نرسل المرسلین الا مبشرین و منذرین خدای متعال قرآن مجید کی ارشاد فرمایی سو و ما نرسل المرسلین ما انبیا ندی ورستولی مرسلین و ندی ورستولی مگر دست مبشرین و منذرین سو بشرت سرا سرا ده خو اعمال و بشرت ورته ورکی سو تا دغه دغه مقام دی چا دغه عملو که و تا به دستی بغونه وی چه نه بیوی دستی میوه بوی اکمنه بوی دا اکمنو ویلی با بیگی دی سره سره اغا کسان چه غو غلط کرونه کی بد کرونه کی ظلمونه کی و دا پرابا مثلا اسفل سافلین وی جحیم بوی رو پا مختلف یعنی همی چه قرآن مجید که جهنم موقود دا پرا ذکر شوید چه داد جهنم مراتب دی مثلا اسفل سافلین طولو نه بدترین جهنم مرتبه دیگه نه بیا پاس اغا نه پاس لکه څنګه د جنت مراتب دی او شان سره د جهنم هم مراتب دی نو انبیا راغلو دید پر مبو شو څه خلکو ته وایي څه کچیرې تاسو دغه ښه کارونه وکړو نو بل دنیا کې به تاسو ته د شان سره نعمتونه میلاو شي او کچیرې د بد کارونه وکړو نو تاسو ته به دغه سزا د شان سره میلاو شي ډاکټر صاحب تاسو ډېر خوږ زبان سره ډېر خوږ بیان وکړ نزای با وړا ودا مخلو د امید بعد بیا مخبل پروگرام تر څو تاسو نه خبره غفده حاصل الله ګرانو کتون کو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یو وی وړې د امید بعد الله یا الله والحمد لله الله یا الله سبحان الله الله یا الله والحمد ګرانو کتونکو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یو ورو مولانا صاحب نه خبره غفده حاصل کوم مولانا صاحب تاسو ډېر ښه طریقې سره د انبیو بعثت ولکم فواید او اهداف دی ذکر کول جی یو د انبیو کوم هدفونه او کومه فائدې دی د انبیو د دې څه کله خدای متعال انبیو مبوس کو لکه مخکې ما عرض کړی او کچیر انبیو نه وي لکه دا وځي مثال موسی سره موجود سمو پیغمبر راتلو نمخ کې عربو مس کې ډېر اختلافات جی مختلف او مختلف عربي قبيله بلې قبيله سره تعلق نه و نه لګي دا وړو وړو خبرو باندې به غړ غړ جنگونه کول کله کنه سبا موته سو قبيلو کې وکسي ایجنسیو کې کوم جنگونه کیږي نه څه پکالو کالو بغا جنگونه جاری و جی څه نه سبا مو زمانه کې هم دغه کرونا اوس هم جاری دي څه او ایجنسیو کې مختلف او قبیله والا یوې قبیله والا پاسی بلې قبیله سره ده جنگي نو دغه جنگونه پیغمبر اکرم مبوس کیدونه مخ کې موجود وو کله پیغمبر اکرم راغله یو دغه فیدونه دا و هدف هم دغه و چې د خلکو مات کې کوم اختلاف دغه څه کې ختم کی جی
خلق مات کی مینا محبت قائم کی قرآن مجید کی یہی چھ کان الناس امتا واحدة فبعث الله نبیین لکہ دسے دیشان سرا یادی چھ دا یو امت ون خدای تعالی انبیاء مبوس کو بیا غمانس کی اختلاف راغلی دی امت منس کی خدای تعالی دا انبیاء مبوس کو دیده پر چھ دی خلق و تبشرات پر کی او خلق وڈر کی او غو قرآن مجید طرف تا دعوت کی چه قرآن مجید خدای متعال دغه نه خوښي ستاسو یو بل سا یو وړ وړ خبرو باندې ونه خلو بلکې موږ سره روایت هغه انسان څه که سره چوک بد وکي خو هغه او بخي د دې څوره درجه اوچته دی ته خدای متعال څوره درجه ورکي هغه انسان څه بخشش لري یعنی انسان ورسره زیاته وکه دی هغه انسان او بخل دې مقام خدای متعال سره ډیر زیات دی جی لذا انبیا و یو هدف دعوت راشی خلق و منځ کې قضاوت وي کې او دغه اختلافات شي کې خپل منځ کې ختم کی بل شاید غا خدای متعال د انبیا و به ستنا هدف و فایده ما خلق و پر دعوت خلق واقعی زندگی طرف ته حقیقی زندگی طرف ته دعوت کی تو خلقو ده کومه زندگی تاسو کو دغه وقتی زندگی ندی دغه یو زندگی دی ستا تاسو ذهنونو تاسو خیال زنده پر جوړه کړی دی اما واقعیت ده نه لري واقعی زندگی کومه حقیقی زندگی هغه هغه دی چې هغه تا سعادت ابدی ته تا کمال ترسی تا سعادت ترسی دغه کومه زندگی دی ستا خپل ذهن جوړه کړی دی دغه زندگی تاسو شي کی تباکی قرآن مجید که ارشاد فرمید سه یا ایوها الذین آمنوا استجیبوا لله و لرسول اذا دعاکم لما یحییکم سه ای مومنانو یا ایوها الذین آمنوا ای مومنانو استجیبوا لله و لرسول ده پیغمبر اکرم و ده خدای متعال کلا ده خدای متعال تاسو دعوت خپل ځان طرف ته ده دیو دعوت قبول کو جی څه شی ته پاره قبول کو دیده پاره څه ده تاسو ته حقیقی زندگی در کهی در توست حقیقی زندگی خیی در ارچ را دعوت من قبلو چون که دیب مقابل که شیطان هم دیست انسان تا دعوت در کهی ما طرف تراش را آقا انسان تا از انسان تا پرا اقا حقیقی زندگی دیگه انتخاب کهی نه بلکه یو خیالی یو وسوس و نردک زندگی ور تا پیش کهی تا اقا زندگی پا مثال داده تا دیست یو باد راشی زانسره خلی یو بوټی ځان سره یو سی دی په شان دی څنګه خیالي یو زندگی ورته جوړه کی خو څنګه سترګې سونی کی هغه زندگی ده بیا نوی اما هغه زندگی څنګه پیغمبر کرم خدای متعال موږ طرف ته دعوت کړیم هغه زندگی څنګه ابدی زندگی ده همیشه ده پر دی څه غا دغه دنیا غې دنیا ته پر غې زندگی پر په مثال ده فل ده په مثال ده مقدمه ده دغه دنیا اصل نه دی دغه دنیا ختمیدون کې دی اصل بل دنیا دی چې خدای متعال غواړي څه دغه دعوت په ذریعه سره څه خپل ځان طرف ته دعوت کوي خدای متعال انسان خپل بندگان او پیغمبر اکرمی دعوت کوي دې لپاره یې دعوت کوي څه حقیقي زندگی ته دغه انسان ورسي و کومه جعلي او خیالي زندگی دی هغه نه راوباسي نو دغه څو هدفونه او څو فایدې د انبیا او اوسکېدو څه دین علاوه نورې هم شته خو دغسې کې همداره مو دپاره کفایت کوي څه که کوم غټ غټ اهداف و کوم فواید و همو خپلو ګرانو کتونکو خدمت کې عرض کړو څه انشاءالله غبارنه ګټه اخستي جی انشاءالله بالکل غبارنه ګټه اخستي ډاکټر صاحب تېر شوي پروګرام کې هم تاسو موږ ګرانو کتونکو ته د وحي لغوي او د اصطلاحي معنی کړې وه وغړو دې پروګرام کې یو ځل بیا دې باندې تاسو یو ځل بیا تعریف وکړو چې موږ غواړو چې غنځ زیاته پیدا شي لکه جی ډیره ښه خبره ده جی چونکه مو مخکې پروګرام کې وحی په باره کې مختصر عرض کړو خو چونکه د څو پروګرامات مو وحی په باره کې د دې بعد آغاز کوم وحی په باره کې به ذکر کوم چې وحی څه شته وحی قسمونه څه دي او پیغمبرانو باندې کومه وحی کېږي او څو قسمونه دي او وحی او الهام سره څه فرق کوي
لکه مو ډیرو کسانو ته پته نشته څه وحی څه شي دی الهام څه شي دی. جی خب وحی هر شو باندې نه کیږي. خب پس د ځینې کسان اولیاء خدا باندې ځینې شی راسي څو غیب نه خبر ورکی غت څه شي دی کوم خلص خوبونه وکسي وی څه ما خو بلې د دیشان سره یو کار شوی د سغه کار د بیا وام شي دا غت څه شي دی ایا دا وحی دی نه څه شي دی. خب پس دیو منځ کې فرق څه دی په واره کې به مو خبرې خطر کوم خپل ګرانو کتون کې څه خو اما کوم وحی کوم تعریف شوی د لغت او کتابونو کې څه غونه د عربو یو لغت کتاب ذکر کوم څه معروف کتاب دی رقیب اصفهانی ولا المفردات فی غریب القرآن څه اکثر دینه فایده خستی شوی دی. اندیش سره نور کتابونه لسان العرب ابن منظور اقرب الموارد شورتونی النهايه في غريب الحديث ابن اسير ولا کوم کتاب دی دا ټول کې دغه معنا د وحي ولا رغلی دی. غدی شان سره ایت اصل الوحي الاشاره السريعه اصل د وحي معنا څه شی دی؟ تیزه اشاره. جی تیزه کومه اشاره وی غته څه شی؟ وحي. وحي وذلك يكون بالكلام على سبيل رمز وتعريض او دغه وحي خبرو کولو په ذریعه سره هم کېږي څه رمز په ذریعه سره وکي یعنی یوه کوډ ورډ په ذریعه سره کوډ ورډ په ذریعه سره ته وکي. وقد یکونو بې صورت مجرد یعنی ترکیب بې صورت مجرد یعنی ترکیب او کله کله یوه صورت یوه شکل په ذریعه سره هیڅ هغه ترکیب مرکب نه خالي وي و به اشاره او کله کله دا اصلا کلام هم نه دی نه وخت خبره کې داسې خبرې مرموز خبره کې څه غبانې بل څوک نه پوهیږي. مثلا ډېر کسان هستي مو ته خبرې شروع کوم خو هغه نه پوهیږي څه دیو ده څه شی او کله کله اشارې سره وي. اشاره هم دوه قسمه دی یا لاس پښو سترګو وګونو خولې اشارې سره دی یا اشاره لیکلو په ذریعه سره صدقو په ذریعه سره دې ته څه شی وحی یعنی دی ټولو منو ته د لغت کې بهینه ویلی شوی دی. اما اصطلاح کې ډاکټر صاحب زه بخښنه غواړم دینه مخې چې تاسو د وحی والا اصطلاح منو کوم یو ځل بیا وړه د مخلو دا مې د بس بیا رسو ان شاء الله تاسو نه نور فایده حاصل کوم ان شاء الله. ګرانو کتونکو یو ځل وړه د مخلو دا مې د بس تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر کیږم. الله الله والحمد لله يا الله سبحان ګرانو کتونکو تاسو په خدمت کې مو یو ځل بیا حاضر یو. ډاکټر صاحب تاسو ډېر ښه طریقې سره موږ ګرانو کتونکو ته د وحي لغوي معنا وکړله او اصطلاحي معنا کې لګیا اوس موږ ګرانو کتونکو کې څنګه غوښنه پیدا چې لګي چې اصطلاح کې علماو مختلف علماو مختلفو طریقو سره معنی ذکر کړي دي چې تقریبا ټولې هغه مفهومي یو دی مختلف وی عبارات سره ذکر کړی دي. څنګه شیخ مفید علیه رحمه امام یو د مشیو کوم بزرگ علیم الدین او دانشمند تیر شوی دی غا تصحیح الاعتقاد کوم کتاب دی دغه والا هغه کې تقریبا یو کم سالو سلامی صفحه باندې غیی چه کلد دغه وحی نسبت خدای متعال طرف تبر کرده شوی میون چه وحی الهی ده خدای متعال وحی دین مقصد داده چه اسلام و شریعت که دی دغا وحی پیغمبر اکرم نیلوه بلچان بانده ندیره غلی چه غا یا وسیطه سره دی یا بغیر ده وسیطه نی چه غا بغیر ده وسیطه نه هم ده انسان وسیطه سره ندی. اما کچهری خوب که چوک زنی حقیقت وکسی دیتا وحیه نشی ویله وحی فقط انبیاء بانی داده شیخ مفید علیه رحمه عبارتی و دغه نظریه دیتا وحی پیغمبر اکرم انبیاء و نلاو بلچا باندی نرسی پیغمبر اکرم سه دنیا نلاره پس دنیا نلاره رخصتی وکی دغی دنیا نه نو اغا وحی همه قطع شوه وقتی پیغمبر اکرم اما غنه علاوه کم
اولیای خدا یا ائمه دریافت کی غته تشینی الهام نی غته وحی نه نشی ویلی داده مرحوم مفید نظریه و شیخ محمد عبدو هم خپل کتاب رسالت توحید یو سال دویش پیتم صفحه بانه دیشان سره ارشاد فرمایی قیص وحی عبارت دی خدای ما تعالی الهی اعلان یعنی خدای ما تعالی طرف نکم اعلان مشی اختت شی وحی جی یو ظلمان طرف انسانان طرف نه اعلان می یو خبر وی غت وحی نه نشی ولی اغا خبر سقا خدای ما تعالی طرف نراشی اختت شی وحی سه دقا وحی پیغمبران و نیو پیغمبر مانده نزلیگی دقا خبر و دیتا دیگی وحی نه بیام دیشان سرقه ای چه دقا وحی چه غب پیغمبر اکرام را خلی وقتا دی خبری پا باره یکی نم دیسه دا وسیطه سرد یا بغیر ده وسیطه نده یا آواز سرد یا بغیر ده آواز نده جی. لذا دیتا دیگی وحی پس وحی اصطلاح که اغا شهری سغا سواد پیغمبر نه پیغمبران الهی نه بچه بندی نه نزیلی یا دیرکت نه انبیاء و زرون رو بندی نزیلی صدقه یا آواز سرد یا بغیر ده آواز ندی یا وسطی سر نزیلی یا آواز سرد یا بغیر ده آواز ندی لکه پیغمبر اکرام زمانه که به هم صحابه برسن است و اشنگ ده پیغمبر اکرام رنگ به بدل شو بندی به خلی رماتش به اگه صحابه تا به پتوالی یه سوست پیغمبر اکرام بانه وحی رسی. وحی رسی یا پیغمبر اکرام به خبر شروع که چه سره مرموزی طریقه سره سه ورست به پتوالی یه سه پیغمبر اکرام به جبریل امین سره یا دحیه قلبی چه کم ذکر شویده غسره بی خبری که ولی سه یو خروزوان شکل که به پیغمبر اکرام تا رتله جی داده وحی منو اصطلاح که سواد انبیاء و نبل شما دیگه نرسی یو غا خبرم خداوند متعال طرف نه جی مناسب موسی ټایم هم کم دی درې منټه نه زیات موسی وخت نشته دی خو زه یوه اخیر پوښتنه کوم که جواب ان شاء الله دې پروګرام کې نشي صحیح که نشي بل پروګرام کې به تاسو تفصیلا خبرې وکړي غدا سه قران مجید کې موسی را وحی لفظ زیات راغلی دی او مختلفو معنو کې استعمال شوی دی دې په باره کې تاسو موږ ګرانو کتونکو څخه خبرې اترې وکړي جی چون که ټیم کم دی زه صرف د وحی قسمونو ذکر کوم بیا مفصل غو باندې هر یو قسم باندې قرآن مجید نه خبرې اترې به خپلو ګرانو کتونکو خدمت کې عرض کوم جی قرآن مجید کې موږ سره وحی تقریبا اته قسمونه دي زه صرف فهرستوار هغه قسمونه ذکر کوم بیا یو یو باندې به هنده پروګرام کې به خبرې اترې کوم انشاءالله یو دغه نه لغوي کوم معنا دی غ سری کومه اشاره دی یا پټې مرموز کوم مې خبرې دي دغه قرآن مجید کې دي په برې کې مرغلی دي یعنې وحی دي منې سره هم ذکر شوی دی قرآن مجید کې دویم څه وحی قسم ذکر شوی دی قرآن مجید کې غ طبیعي هدایت دی طبیعي معمولی انسان کوم هدایت کیږي غ په باره کې هم وحی لفظ قرآن مجید کې استعمال شوی جی. بل هدایت بل معنا څه غ په باره کې وحی استعمال شوی غ غریزي هدایت دی څه عقل په مقابل عقل یو مسر عقل یو غریزه دی جی. عقل فقط انسان لپاره استعمالی کی سره سره د غریزه این انسان کې هم غریزه شته هم عقل شته اما نور سره موجوداتی حیواناتی خو کې غریزه شته عقل ور سره نشته دی پس دی غریزه په ذریعه سره ټول حیوانات هدایت کیږي صدی په باره کې هم وحی لفظ استعمال شوی قرآن مجید کې بلکم وحی انبیان علاوه بل شاتا وحی کم لفظ استعمالی گی غزه که وحی الهام پا معنی دی قرآن مجید که بل کسم پینزم کسم غا امرو ده خدا مطال ایزن و امر پا باری که هم وحی لفظ استعمال شوی دی جی. شپیگم کسم سغا قرآن مجید که ذکر شوی دی
غواهی خداوند فرشتگان تسه لکه از یوها ربک الی الملائکه سه ملائکه باندې هم وحی لفظ استعمال شوه دی یعنی سواده انبیاونه جی اندیشان سره کوم شیطان شیطانان کومی خبر د انسان زړه کې اچي د انسان غوږو کې اچي د انسان ذهن او عقل او فکر کې اچي غفوري کې هم وخت یې لفظ استعمال شوی القات شیطانی کوم د شیطان وسوسه غفوري کې هم وحی لفظ راغلی دی او بل وحی څه کوم ده کوم وحی کوم وحی معنی دی څه غفوري کې مو بس کوم را وحی نبوت دی کوم انبیاء باندې کوم انبیاء ده پر کوم وحی لفظ استعمالی کې وحی دی څه خدای تعالی طرف نه خاص خبره چې دیده پر څه خلق ته بشر ته او د خدای تعالی بندگان ته پیغام ورسی لذا دا قسمونه دي څه یا ورې قسم باندې به ان شاء الله بیا مفصل طریق سره به خبرې اترې وکم ان شاء الله ان شاء الله ډاکټر صاحب تاسو ډیر مننه کوم تاسو ډیر ښه طریقې سره او خوږ زبان سره او خور خوږ بیان تاسو وکړلو ان شاء الله موږ ګرانو کتونکو ورنه फायदा اخستی وي ګرانو کتونکو دغه پروګرام اوس موږ پیتا ورسېدو راتلونکي پروګرام پورې تاسو ټول خدای باندې سپارم الله په امان سنه